बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ډېره مهرباني. یو جهان مننه د راغلو مشرانو مېلمنو ډېر قدرمن چې موږ اکثر په سکرین ګورو. نن سبا زموږ په مخامخ پرېږدي ده چې غزه پښتو ادبي جرګې د بونیر څانګې ډېره شکریه ادا کوم. راځم د شعرونو په لور یو څو شعرونه وایم د صدر صاحب په اجازه چې د سترګو نه په سترګو کې نشي اخلمه زما د سترګو نه په سترګو کې نشي اخلمه زما د ژوند د سپدارنګه مزې اخلمه زما مننه. په سترګو کې د سترګو نه نشي اخلمه زما د ژوند د سپدارنګه مزې اخلمه زما. پښتون یمه د سود او زیان خبره ضروري ده. پښتون یمه د سود او زیان خبره ته ضروري ده. ټول عمر زه په بیه جنازې اخلمه زما. پښتون یمه د سود او زیان خبره ضروري ده. ټول عمر زه په بیه جنازې اخلمه زما. او پوره موده د یاره بیا وصال محسوسومه اکثر د خوشبویانې د کوڅې اخلمه زما. ډېره مننه. بغیر ببینې ښه یو څو شعرونه نور دي چې بیا محفل و نیمه شپه ورته رایاد شو. بیا محفل و نیمه شپه ورته رایاد شو. تېرېدم هغه کوڅه ورته رایاد شوې. هغه ځای و مازدیګر و او ته نه وې دا د ژوند یوه لمحه ورته رایاد شو. هغه ځای و مازدیګر و او ته نه وې دا د ژوند یوه لمحه ورته رایاد شي. زر مې ګوتې په زړه کېښوې هېڅ مې نه وه څومره ګټه ازمیه ورته رایاد شو. مننه. یو څو شعرونه نور دي چې ژوندی انسان یم ژوندی مړ یم. ژوندی انسان یم ژوندی مړ یم. زه په یو داسې المیه کې ګیر یم. نن مې اذان وکړو د ډېره شرمه نن مې اذان وکړو د ډېره شرمه خو امامت ته په منځه کې ګیر یم. نن مې اذان وکړو د ډېره شرمه خو امامت ته په منځه کې ګیر یم. او پېژنګلو ځان ته د ځان کومه پېژنګلو ځان ته د ځان کومه د مخ کاسې ته آینه کې ګیر یم. زما دا زړه وسیره ټوټې ټوټې کا وګوره. زما دا زړه وسیره ټوټې ټوټې کا وګوره چې ستا تصویر یې په کم کم یو دیواله نه ښکاري. زما دا زړه وسیره ټوټې ټوټې کا وګوره چې ستا تصویر یې په کم کم یو دیواله نه ښکاري. او څوک د ژوندون په رڼا مستې خپه په مځکه نه ږدي چاته دا ژوند دا تېرول هم هوډسه نه ښکاري. څوک د ژوندون په رڼا مستې خپه په ځمکه نه ږدي او چاته د ژوند دا تېرول هم هډوسه نه ښکاري. زه په ژوندي انسان د مړ انسانه ډېر خفه شوم. اوس یې په سرو سرو اننګو کې هغه سره نه ښکاري. بس به نظم به ووایم که اجازه ته سر څه په دا وکړو. شپه ستا په غم کې شوګیره تېره کړم. شپه ستا په غم کې شوګیره تېره کړم. د ورځې سخته مزدوري کوم په دې غرض چې څو روپۍ وګټم بیا ورپسې ستا د سرو والی جوړه کړم. په دې امید په دې ارمان لالیا په ځان مې څه بلا خوارۍ تېرې کړې. خو د غریبې ورځ نه ونوتم. زه د هوس انا کې ډوب ګرځم. د رڼاګانو په دا ښکلي ښار کې ما چېرته خس رڼا لیدلې نه ده. د نشیانو لیونیانو په شان ما زندګي په فوټپاتونو وکړه. خو د غریبې ورځ نه ونوتم. خبره ټوله د دولت ته اشنا زه یو غریب او د وړې کورنۍ خانخیله او بدماشه جینۍ. د کلي جونه دې ملکه بولي. څوک دې د مینې نه نازکه بولي. مور دې د سرو زرو ډډکه بولي. ما ته د مینې نه مور شڼې وایي. ته یو ملکه زه یو شڼې هلک. ستا د درشلو ساری نه یمله. څنګ دې د پلار نه ستا رشته وغواړم. څنګ ورته ووایم حالونه د زړه خو په زړه لاس کې د مودا ووایم. ارمان به وکړي وخت به تېر وي. ما د توبه ستا د یارۍ وستلی